د پاکستان د کرکټ ملي ټیم پخوانی لوبغاړی رمیز راجا چې اوس کمنټیټر ده د په خپل یوټیوب چینل کې یوه ویډیو شیر کړې وه. په هغې ویډیو کې د افغانستان د کرکټ ملي ټیم په باره کې هیڅ خبرې کړې ولې او دا هم ویلي وو چې په روان ورلډ کپ کې به د افغانستان 100% وینینګ چانس وي. نو دوستانو تر ویډیو شروع کېدو مخته که چیرې تاسې زموږ چینل ته نوي راغلي یاست نو زموږ چینل خامخا در سره سبسکرایب کړئ ځکه موږ هره ورځ دغه رقم د کرکټ تازه ویډیوګانې په دې چینل کې اپلوډ کوو. دوستانو د پاکستان د کرکټ ملي ټیم پخوانی لوبغاړی رمیز راجا په خپل یوټیوب چینل کې یوه ویډیو شیر کړې وه. په هغې ویډیو کې ده وویل چې افغانستان چې دا اوس ډېر ټایټ ټیم ده او دا په ورلډ کپ کې هر ټیم ته کولی شي چې ماته ورکړي. د افغانستان ایسو دا رقم کمزورتیاوې مو وښولې چې افغانستان چې د ایسو تیز بالران نه لري او دغه رقم ایسو داسې بیټسمینان نه لري چې هغه تر ایسو ډېرو پورې ودرېږي. که چیرې دا ایسو نکتې دا ایسو کمزورتیاوې دوی پوره کړي نو دوی به ډېر ټاپ ټیم جوړ شي او دوی هر ټاپ ټیم ته په ډېره سخته باندې بیا دوی له هغو سره مقابله کولی شي. او دا هم ویل چې په د افغانستان کوم چانسز دي په ورلډ کپ کې تر سیمی فاینل پورې شته یعنی دوی تر سیمی فاینل پورې کولی شي چې ووځي. او دا روان کوم پاکستان او د افغانستان مابین کوم میچ ده دا د 50-50 کېښوده یعنی نیمه ده یعنی د په افغانستان باندې دونه زیات باور اوس دوی کولی شي چې پاکستان ته اوس ماته ورکړي. نو د رمیز راجا هم اوس دا 100% یقین اوس د افغانستان څخه اوس ډېر ټایټ ټیم جوړ شوی ده. ایسو نیمګړتیاوې شته که چیرې دا دوی پوره کړي نو بیا دوی هر سخت ټیم ته په ډېره سخته باندې دوی ماته ورکولی شي. نو دوستانو که چیرې ستاسو دا خبر خوښ شوی وي ویډیو در سره لایک کړئ او که چیرې تاسو له هر د کرکټ له هر خبر څخه ځان خبرول غواړئ نو زموږ چینل در سره سبسکرایب کول مه هېروئ. نو تر بلې ویډیو راکړئ اجازت د الله په امان.